بسم الله الرحمن الرحیم. نننۍ ویډیو کې به مونږ کوو ایڈجیکټیو. مونږه پارټس اف سپیچ شروع کړو. په تیره ویډیو کې مونږه ناون کړو او د هغې کاینز چې ناون څه شی دی او د هغې کاینز مونږ کړو. نننۍ ویډیو کې به مونږه ډسکس کوو ایڈجیکټیو. ایڈجیکټیو مطلب اسمی صفت. Adjective زموږ سره definition داسې دی چې it is a word or part of speech which adds something to the meaning of a noun. دا زموږ سره څه شی دی؟ یو word دی یا part of speech دی کوم چې څه کوي؟ زموږ سره څه جمع کوي په څه کې؟ د meaning د noun په معنی کې د هغې په مطلب کې. زموږ سره چې د noun په meaning کې کم word یا part of speech دا ایډینګ کوي، څه اضافه کوي، نو دغه ته ویل کېږي ایڈجیکټیو. که تاسو اگزامپل ته وګورئ نو this is a car، یا زموږ سره څه شی دی؟ یو ګاډی دی. او که مونږ داسې ووایو چې this is a red car، دا زموږ سره یو سور ګاډی دی. نو په دې کې که تاسو وګورئ کار زموږ سره څه شی دی؟ ناون دی. او دا ریډ زموږ سره څه شی دی؟ دی په دې مینینګ کې څه وکړو؟ ایډینګ وکړو، اضافه یې وکړه، یعنی دا سور ګاډی دی. نو دغه ریډ کار زموږ سره څه شی شو؟ دا به زموږ سره ایڈجیکټیو شو. نو ایڈجیکټیو سمپل دغه دی چې this is a red car. ریډ کار زموږ سره په دې کې ریډو ایڈجیکټیو دی. مخکې که مونږ لاړ شو دې په کاینز باندې خبره کوو. نو کاینز اف ایڈجیکټیو، د ایڈجیکټیو اقسام په هغې کې اولنی زموږ سره چې دی نو پراپر ایڈجیکټیو دی. پراپر ایڈجیکټیو یعنی خاص اسمي صفت. Japanese tools are durable. جاپاني چې کوم اوزار دي آلات دي نو زموږ سره څه دي؟ پایدار دي. دا شان که مونږ ووایو چې پاکستاني فوټبال از فیمس ورلډ وایډ، پاکستاني فوټبال زموږ سره څه شی دی؟ دا په دنیا کې مشهور دی. نو که مونږ وګورو چې پراپر ایڈجیکټیو از ایڈجیکټیو دیٹ از ټیکن فرام پراپر ناون، دا څه وایي؟ پراپر ایڈجیکټیو به دا به د پراپر ناون اخیستل شوی. پراپر ناون باندې مونږ خبره کړله په تېره ویډیو کې. جاپانیز مونږ وګورو جاپان زم څه شی دی؟ پراپر ناون دی. دغه شان پاکستان زم څه شی دی؟ پراپر ناون دی. ټول فوټبال زم څه شو؟ دا پکې ناون شو او دې په دې په مینینګ کې څه وکړو؟ ایډینګ وکړو، ایڈجیکټیو شو. چونکې جاپان او پاکستان زموږ سره پراپر ناون دي، د دې د وجې نه زموږ سره فرست ټایپ چې راځي دا پراپر ایڈجیکټیو، د دې د وجې نه ورته ویل کېږي چې دا به څه کوي؟ دا پراپر ناون په دغه کې به چې دی دا به د هغې نه اخیستی شوی یا به د هغې په مینینګ کې به څه کوي؟ په معنی کې به څه ایډینګ کوي، څه به جمع کوي. مخکې سیکنډ ټایپ زموږ سره چې دی کوالټیټیو ایڈجیکټیو. کوالټیټیو یا کوالټي نه ورته کوالټي خاصیت شو چې علي از ا ګوډ بوای. علي زموږ سره څه شی دی؟ یو ښه هلک دی. انډونیشیا از ا پاپولس مسلم کنټري. انډونیشیا زموږ چې دی نو د مسلمانانو په ملکونو کې آبادۍ په لحاظ سره چې دی نو دا هېواد ده. نو دغه شان زموږ سره دیټ ایڈجیکټیو which describe the quality or state of a noun، چې د ناون څه کوي؟ سټیټ حالت یا د هغې کوالټي مونږ ته څه کوي؟ بیانوي. نو دغې ته ویل کېږي کوالټیټیو ایڈجیکټیو. لکه اوس ګورئ علي زموږ سره ناون دی، ګوډ څه شو؟ دا د علي کوالټي بیانوي چې علي زموږ څه دی؟ ښه هلک دی. انډونیشیا شو نو پاپولس زموږ سره د هغې کوالټي بیانوي، سټیټ بیانوي چې یاره د دې کوم سټیټ دی؟ نو پاپولس دی انډونیشیا. نو چې کم ناون زموږ سره څه شي؟ کوالټي یا سټیټ شو کوي نو دغې ته ویل کېږي کوالټیټیو ایڈجیکټیو. مخکې چې مونږ لاړ شو نو ډیمانسټریټیو ایڈجیکټیو. ډیمانسټریټیو ایڈجیکټیو ډیمانسټریشن نه وته، ډیمانسټریشن اظهار کرنا یا څه ښودل. یا دیس کار از یور، دا ګاډی ستا دی. دیټ ماسک از بیگ، دغه جومات څه دی؟ غټ دی. دیز بوایز ار انټیلیجنټ، دا واړه څه دي؟ ذهني دي. دوز ماونټنز ار فار، هغه غرونه چې دي نو دا څه دي؟ لرې دي. دیس دیټ دیز دوز دا پکې زموږ څه شی دی؟ ډیمانسټریټیو ایڈجیکټیو. کار ماسک بوای او ماونټنز دا پکې زموږ څه شی دی؟ ناونز دي. نو دا زموږ سره څه شو چې مونږ خبره کړو د ایڈجیکټیو چې دا به څه کوي؟ د ناون په مینینګ کې چې کوم ورډ څه ایډ کوي نو دغه ته ویل کېږي ایڈجیکټیو. ډیمانسټریټیو ایڈجیکټیو از ایڈجیکټیو which demonstrates noun، چې موږ ته څه کوي؟ ناون ډیمانسټریټ کوي. ناون یعنی موږ ته اسم ښیي. ګوره کار نو دیس کار، ماسک دیټ ماسک، بوایز دیز بوایز، ماونټنز دوز ماونټنز. نو دا زموږ سره دیس دیټ دیز دوز دا زموږ څه شی دی؟ دا زموږ سره چې دی نو دا ایڈجیکټیو دی. او کار ماسکو دا زموږ سره دا ناونز دي او دا ناون موږ ته ښیي. دا ناون موږ ته څه ښیي؟ دا ډیمانسټریټیو ایڈجیکټیو موږ ته دا ناون ښیي او د دې په مینینګ کې ایډینګ کوي. د دې وجې نه زموږ سره څه شی دی؟ ډیمانسټریټیو ایڈجیکټیو دی. مخکې پوزیسیو ایڈجیکټیو. پوزیشن نه وته پوزیشن ویل کېږي قبضې ته. لکه څنګه آی ګیو مای کار ټو مای فرینډ، ما خپل ګاډی ما خپل ملګري له ورکړو. هیز رایټینګ از الیجیبل، د دې دا لیکل دا څه دي؟ قابل فهم نه دي، څوک پرې نه پوهېږي، داسې رایټینګ کوي. نو زموږ سره د ایڈجیکټیو دیټ شوز پوزیشن اف ا ناون، هغه ایڈجیکټیو اسم صفت کم چې د ناون څخه پوزیشن ښیي. لکه اوس مای ناون دی، هیز ناون دی. نو موږ څه وایو؟ مای کار زما ګاډی، هیز رایټینګ د هغې لیکل. او دا زموږ سره چې څه کوي؟ پوزیشن شو کوي. د دې د وجې نه د ناون پوزیشن شو کوي. د دې وجې نه دې ته ویل کېږي پوزیسیو ایڈجیکټیو.
Numeral adjective numeral د نمبر نه وته دی لکه two boys didn't come دوه واړه رانله. I sent 20,000 rupees to اسلم ما اسلم ته 20,000 روپۍ ولېږلي. نو to 20,000 هم څه شی دی numeral adjective دی. د adjective that shows number of a noun هغه adjective اسم صفت کم چې موږ څه ښیي د noun د اسم نمبر موږ ته ښیي لکه boy واړه شو نو سو دوه او روپۍ دي نو څومره دي 20,000 20,000 دي. د دې د وجې دوی څه وکړو دا ناون یې موږ ته شو کو او په نمبر کې موږ ته شو کو دی وجه نیته ویل کېږي نیومرل اډجکټیو. مخکې زموږ سره راځي کوانټیټیو اډجکټیو. کوانټیټیو د کوانټي نه وته دی د مقدار د فار راځي یا there are many students in the class په کلاس there were many students in the class په کلاس کې څو ډېر واړو. اسلم added too much sugar to the tea اسلم چې دی نو دی د چې ته ډېر زیات چینی ور واچیلا. نو many much زموږ سره کوانټیټیو اډجکټیو دی. The adjective that shows quantity or number of a noun is quantitative adjective. زموږ سره هغه adjective چې کومه د noun موږ ته نمبر یا هغه quantity ښیي لکه اوس وګوره student دی او sugar دی نو much او many دا زموږ سره څه کوي دا quantity شو کوي یا نمبر شو کوي نو د دې د وجې نیته ویل کېږي quantitative adjective. Interrogative adjective زموږ سره adjective last number the type of adjective دی. What is he to you who was going to school دا ستاسو سره څوک سکول ته روان و. د دې زموږ سره ابتدا سره نه کېږي د ډبل کوېسچن نه what who which when why وغیره داسې الفاظ راځي. Interrogative adjective which introduces question before noun د noun نه مخکې دا څه کوي یو سوال هغه انټروډیوس کوي هغه کوي لکه څنګه د he نه مخکې what was راغی د هغې نه مخکې who راغی نو چې داسې زموږ سره adjective راځي چې د هغې د noun نه مخکې څه کېږي پای کې ډبل کوېسچنز راځي نو دغه ته ویل کېږي interrogative adjective. نننۍ ویډیو زمونږه adjective باندې وه مونږ parts of speech شروع کړو noun adjective مونږ کور کو را روان به انشاءالله په نورې ویډیو کې څومره parts of speech دی هغه به کور کوو. څومره ویورز دی مونږ د هغو نه دا ریکویسټ کوو زمونږه یوټیوب چینل تاسو سبسکرایب کړئ. جزاکم الله خیره.